چې زه په دې خوشاله یم بس زه په دې کې کوم مخالفت نه لرم دی دې د واجب په حیث شورا جوړوم خلک سره ټولوم قومي سپینځل یو خلک يا خارب انا بدا ها خارب ني درايزي شي دي خوف دي موږ په دا ښار کې ګرځو، موږ ته هیڅوک نشي کتلی او موږ خوشحاله یو په دغه حکومت، موږ خوشحاله یو.